إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد دوستانو دے نن درس موضوع آغا دے اولاد تربیت تا دے عمر پلے لحاظ سرا دے عمر پلے لحاظ سرا چے بچائے کل پیدا سی نو دے بچی درے حقونا اللہ مقرر کری دی یو دا چے پدبا نبا شن نام جدے دے شن نام مطلب دادا چے یا دے اغا لفظ معنی شائستہ او صحیح معنی او یا هغه نام د یو داس شخصیت دا چې هغه تر دې نه مخت یو ښه سړی تیر سلای ده لکه اکثر موږ دا کوو چې د انبیاءو نامونه ایوب دا عیسی دا موسی دا یونس دا محمد دا آدم دا نامونه موږ په خپل اولاد باندې زده و بیا دغه سره د صحابو نامونه د صحابیاتو نامونه که هغه نه وي نو بیا یو لفظ دا سے لفظ چھ دے غی مانا شائستہ ای بیا پا زبانونو چھ دے ٹولو نا افضل او اولا نام آغا دے عربی لغت تا چھ پا عربی چھ دا سے لفظ او غاڑے چھ آغا تا پا خپل زوی باندے نام چیر دے او جن خلقو پا دے بنگال چھ یو عجبہ گن دے رواج دا آغا دا او کی چھ کڑا چھ اکلا پیدا سی بیا دو ٹول کور سر جمع سی بیا قرآن شریف رو اخلی بیا یو کس ته ووایي چې بس دا قرآن چې له کوم جنه خلاصې دا خلاص کا بیا یو کس قرآن خلاص کی بل سترګې پټې کړې هغه ته وایي چې اوس نام پچې خوش کا نو هغه ګوته په وایي چې په کوم جی باندې د ګوته ولګېدا بس وایي چې دا د خکړه چې نام ده نو بنګالیانو چې شیطان نام هسته ده رجیم نام هسته ده یعنی مردود سارق نام ہستا دا بیچ ارتو ہے جی سارق مانا خو غل کی جی رجیم مانا خو رٹل ہے کی جی وائی چھے نا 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 دھال قرآن اور ترواتل ہے دا نو قرآن جی دی فیراؤن نام ہدا دی شداد نام ہدا نو نام چکل بچی باندر دے نو شخ خبر ادا دا چھے دی عربی لغت لفظ بئی او دو مدا چھے دی غم مانا بس صحیح ولی چھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چھے لکل اسم اثر دی ہر نام خپل اثری او د رسول الله سلام په زمانه با چې کله یو سړی ایمان راوړای نو ډېر صحابه دا سیدی ډېر صحابيات دا سیدی زنانه او مردانه چې رسول الله سلام په دغه نام بدل کو ورته لبه چې دا صحیح نه ده دا نام نو لہذا په اسلام چې اتا نام دغه ده ولې چې دغه نام به معنی غلطه وا ځکه بالکه یو آسان مثال درک د مور په عام سوسایټي چې یو نام د وقاص وقاص نام متا سر ودلای کنا امر دا وقاص نام چیز دو دا مر دا حضرت سعد ابن ابی وقاص په وجه باندې دو و صحابی ادغ نام دا سعد معنا دا سعد ابن ابی وقاص سعد چې دا وقاص د پلار زوی دا یعنی وقاص او سعد دا دواړه سره ورونه و سعد مسلمان دا وقاص ترو نو د اخ په نام باندې پلار مشهور ولې چې پاره و چې کونیت تا ابو جنید ابو معاذ ابو فلا ابو فلا نو سعد صحابی د وقاص نه د صحابی او د وقاص معنی کیږي د گردن ما تون کای گردن توړ او وقاص اغل لرګی ته وایي چې کله موږ اور بلو کنه یو لرګی لړونه چې موږ ورته وایو ا لړونه چې انګار په داله ورې کای اغل لرګی ته وقاص وایي سیدا او مرہ دے صحابی نام سمجھ کر مرہ بخبل اولاد دے وقاص نام جدو دغس عبد الوحید دے اللہ پا اسماء حسنا وچے وحید نام نست دا اللہ دا احد او واحد هو اللہ الذی لا الہ الا هو الرحمن الرحیم الملک القدوس پس لار سا وحید نام پا اسماء حسنا چے نست دا خمرہ چے مشہور دا عبد الوحید نو دا نه ده لکه ما علماو نه دې باره چې پوښتنه وکړه چې که چا نام عبدالوحید دی هغه د څه وکړي نو هغه وایي چې بس چې نام یو وار پیښه ده خو تاسو پر دا وایي چې نوی ماشوم که چیرې وي نو عبدالوحید نام دا صحیح نه ده
دغس عبد الستار ستار دا پا اسماء حسنا و چنست دا دا دے اللہ نام ندا دے اللہ نام دا ستیر نو عبد الستیر بتاسو چیر نہیں اروی دلائے بلکہ مر عبد الستار سیدہ او مر دا وی چیا ستارو یا ستارو ستار دے اللہ نام ندا دغس سخی دے اللہ نام ندا مر سخی نام پکڑا چی باندے چیر دو دے اللہ نام دا کریم نما دا فرق تاستا شولا و کتاستا یادی چې سخی هغه دا چې تب خپل گزارش تب خپل حاجت وړې هغه ته به پیش کړې به دا چې شاید در کی او کریم هغه دا چې اتا په ضرورت باندې دا په خپل جان خبر کی او به چې تا کوم ضرورت ته هغه در کی او دا سه در کی چې نن منت ستا نه احسان ستا نه واپسیا خستل ستا دخته کریم وای نو الله پاک مشته نعمتونه لخپل طرف نه را کوي ځکه د الله نام سخی نه ده د الله نام کریم ده نو چې کله بچی باندې نام ژدو یو خدا مهرباني وکړو چې په ګوګل باندې د بچی نام مغواړو لکه مثلا نن سبا فیشن دا یو نام دا ایان ایان نام به تاسو اورېدلی که نه ډېر وکړاچو ایان کړاچ باندې ته نام چېرته به لږ خو د هغه کړاچ ته حرکات سکناتو ته د هغه ورځې شپې ته وګوره هغه کړه چې به ډېر بې درکه ډېر اپسیټ او ډېر مطلب د چغه چې به سکون او چین نه وي ولې چې ایان د قرآن پاک ټکی ده ایان مرساها فیما انت من ذکراها الی خدای پاک وایي چې دا کافر به د قیامت پر ورځې باندې ډېر زبردست سرګردان وي په هېڅ شي به نه پوهېږي چې خدای پاک وکړه چې دا سرګردان چې دا سړی حیران وي چې دا سړی اوتر وي موږ پښتو چې اوتر ورته وایو دغته وایي ایان پار بیج چور دائی ایان وس ایان نن سبا فیشن دا خلقو پیش آئی دغا سے ارم ارم جنکی نام دا دیر مشہور نام دا پر دولا ایسی خو ارم ذات العماد دا اغا قوم و قوم ارم چا اللہ پا دو بانے عذاب نازل کرے و دو خدا تباہ کری ہو سیدہ نو اغا نامونا چکم دے اللہ عذاب پا دو نازل سلائے دا یا خدا پا دو بندی یو غصہ کرے دا غضب یا لعنت پکڑے دا اغه خپل کړه چې باندې ځدول دا ټیک نه دی ولې چې دغه اثر به پکړه چې باندې دغه سه دا سنام چې پیغه چې ذلت تا رسوایی دا وغیرہ اکثر په دې ګوګل باندې لکه پاره به چې دوټ کې استعمالي جو ورېج دې پاره یو هغه ورېج دا چې پیغه ته باران رحمت تا ایو هغه ورېج دا چې هغه د عذاب ورېج دا په قومونو باندې راغله دا نو دوه خدای ټکر واخلې چې په قران چې ذکر دا دې معنی کې چې بادل خدا کم یو بادل دا اگر در رحمت بادل دے چھ بران ورئی کہ اگر در عذاب بادل دے چھ بران ورئی سیدہ نیو بران دے عذاب دا چھ وریج رائی سی دے اللہ عذاب پا خلق نازل سی او یو حق وریج دے چھ اگر در رحمت وریج دا او پا خلق باندے دے اللہ رحمت نازل سی نو چکل دے بچی نام جدو یو خب پا گوگل باندے سرچ مکو ولی چھ گوگل باندے دیر غلط معنی یہ دیر غلط ٹرانسلیشن ہی او یو یو لفظ راخسته ای چې دا ترکی زبان ده د پلان کی زبان ده د پلان کی زبان راسه یو عالم نه پښتنه وکا چې یار دا نامونه موږ خوشکړی دی په کور چې اوس پدې چې تر ته خوشکا چې موږ پکړای شي باندې کم نام چیر دو نو دا دې بچي او دا نه حق ده چې کله نام په چیر دې دی غې نه بعد چې کله موږ د قران پاک ترجمه دغو کو مطالعه وکړو نو په قرآن پاک چې ابراهیم علیه الصلاة والسلام زوی ته څه وایي یا بنیا او دای څه ورته وایي یا ابته په پښتو چې موږ معنا کیږي یا بنیا معنا کیږي وده ما بچوکیا وده ما بچوکیا نو چې تخپل زوی ته وایي چې وده ما بچوکیا نو دا مطلب دا ده چې دا کلمه د محبت ته د خپل زوی سره د محبت اظهار کوي اور سرا و سرا دا کلمه دی عزت تا عزت او محبت دوارا بیا بل طرف تا زوی ورتای چی یا ابتی ابتی وای چی ای د ما خواجه پلارا سیدا مور تا سو دا مسود ورتای چی پلوری کڑا دا فرید چا س فرید بازگل چا چا تا بدو پلوری کڑ ویل بازگل چا چا مو یاد دا کنه مور دا فرید دو میرازگل دو پلار چو دا غطا بیا پلوری کڑ ویل نو اگا پشتو چی مور رو تای چی پلوری کڑا واس پلوری کڑا دا دی محبت یو لفظ دا لکه یو بلټ کا استعمال دی چې واده ما خوږه پلار او خوږه مورې سیدا و اده کې مورې واده ما نن سبا خو ممی ډیډی دا ممی ډیډی دا پته نسته د ډیډی چې استوای ممی چې استوای خو نن سبا خو مش فیشن غر کړی یو
सही दानो चे आधे तरजा होके जवा दे माँ अद के मोरे व दे माँ खजे मोरे सही दादा लफ्ज़ से मोहब्बत था और इज्जत था और प्यार था यो रिश्ता था यो ताल्लुक था चेते वर्त पेश कहे चेकला देश दे लुकमान हकीम खबर सूरह लुकमान तमुजराय सु نو الت لقمان علیہ الصلات والسلام ہاں خپل زوی ته یا بنیا اقیم الصلاۃ یا بنیا یا بنیا یا بنیا دغه لفظ ورته استعمالی نو ا دین مطلب دا وځي چې کله ہاں ته زوی ته आवाज کایلا دے زوی سره ژغیر لا دے زوی ته ته مطلب د چر بولې نو تب ډیر دی عزت په انداز زوی ته نام خلې مور چور ته وایو چې وچکا اے پلان کیا اے پلان کیا اے پلان کیا دئی جناور دور نہ پے رے ال رائے سغا ٹکرا سیدا نو ما پرن تا استو ویلا چ یو سڑا چ خر دا یو سڑا چ جناور دا نو دیکھن دا توکو ونے لری چ دا دی ما تے عزت را کی چیر خر نہ چا دی عزت توکو ساتلے دا چیر سپینا چا دی عزت توکو ساتل دا جس پے دی ما تے عزت را کی نو تپ خپل دے خپل خبر مخالفت کے بخپل تا خبر چ تضاد دا سیدا نو زوی ته چکل आवाज کئ زوی چکل غواڑے دا بډیر په عزت من نام باندې زوی ته आवाज کئ بیا چکل دا ځنکای لشکو ستریږي بیا باور سره ور سره د تدا تاثیر ور کئ چې ته ډیر عزت پن ته ډیر قدرمن سړای او ته د ما زوی ته د ما خپل وینه غوښه ته د ما د زړه ټکړای دوستانو په دې من چې یو خبره وته وک خو بیا تر توان چې ګوره تاسو ته نه وایم صحیح ده خو چونکې ما په دغه فیلډ چې ډیره زیاته سټڈی ده ولې چې خلک پوښتنې کوي خلک پریشان دي د موږ یو عام رواج ده چې وړوکی ماشوم چې کله یې تقریبا د یو نیم کال دوه کالو درې کالو بیا دا اکثر موږ په غیر څه چینو او غیر مطلب دا چې نه پلار نه تربور ده عزیز ده تر ده ماما ده خو دوستانو اخلاقاً دا شاید جائز نه ده او د یو سرو په مطابق باندې چې ځنکی سره د ټولو نه اول بدفعلی لا مما کوي او لا تر کوي په درېم نمبر باندې بیا تربور ده دا ورلد وایډ ریکارډ ده چې د ځنکی سره ماشوم سره اول بدفعلی دا چوک کوي لا مما کوي لا تر کوي په درېم نمبر باندې بیا تربور د مما زوی د تره زوی صحیح ده ولې چې دا د کور افراد دي دغو نه تکړه چې منې کوای نسي اتا یار دوست چې کله راځي تا کور ته اتا رشته دار چې کله تا کور ته راځي اتا کړه چې ته دا اجازت نه وي چې دو دیغه سره چینی لا دیغه په غیر سے چینی صحیح ده ولې چې کړه چې کله د بل په غیر سے عادت سي بیا د یغ غیر نه نه کوزیږي یغ بیا هغه چې کم یو نفرتی هغه کم احساسی هغه کم یو بریک آ ختم سی بیا کدا ستر هسی بیا د بل په غیر چې خوش او مطلب تاسو پیرو کنه جمعه ته سپا خبره نه سکولای صحیح ده اچ هغه طریقہ دادا چې کله ما شوم وړو کا دا تقریبا دو کالو درې کالو چې دا په خبره پیږي بیا بیغه ته دا ورشه چې زوی دا د ګوره ته نرې لا ته جنکۍ یې لا ته خو ډېره غې داسې خیال به کوې چې او کله سره چې چوکې نو ته به غیر څه نه چینېږې بیا چې لږ کو دا څلورو پنځو کالو سي بیا ما ابل کال خپل د وړوکي طالبان دغو ته مې ورځ یو درس ورکړ بیا مې دو ته ورته له تاسو زه انګریزي تر شوم راس بیا ټول راله سره بیا مې ورته له چې ټکا تر شوم ډینجرس څه شی ڈینجرس دا لگا اس تربیت طریقہ تر شو چکڑا چا وچ رنگ پوئے کئے مل انگریزی تر شو انگریزی دکو بیا با دنیا چا دیرہ ترکی ہو کو مل اولا نا ٹکا مودا ڈینجرس اچھا ڈینجرس ٹکا میں پس دکا ڈینجرس چا مانا کی جی خطرناک شا بس دا نا دا تکڑا سڑا لے خطرناک بیا میں اڑتو ویلے چا گورا دے دے گونڈے نواخلہ تر دغ نامو پورے دغ علاقے توائی ڈینجرس دغه د چوای ډینجرس نو ملتا سو بدا سے کو چې د خپل پلار نه علاوه کغه تا تر دا ک مما دا ک تربور دا ک استاد دا ک ملګرای دا کام جوړه چې هر چوک دا
خو چې کم سړی د دغې ګونډې نه تر دغ نامو پورې تا ته مخ ته شاته لاس درئ، اول به یو پړخ ور نه پورته کوي او بیا به سیخې نارې کوي او هنګامه به کوي، پوه سکه چې ما د لاس ولې راوړی. خبرې پوه شلو چې دا شاید ته کله بچپن نه خپل کړه چې ته ور وښایې نو د زندگی به بچت سي. موږ دوستانو یو بدقسمتی دا ده چې د موږ استاد دا خالی په دښته کې باندې زور لګی چې استاد کا ادب، استاد کا ادب، استاد کا ادب، استاد کا ادب، استاد کے حقوق. خو چیرې مدعا سے استاد کا تلا ده چې هغه د شاګرد حق بیان کړای. تاسو استادان چیرې ترسلی دي کنه؟ سبق مونږ دی ویلی او کا الف ب ت مونږ دی ویلی. چیرې یو کس داسې وشو چې دا استاد تاسو ته خدای درکړی چې هغه استاد د شاګرد حق تا ته بیان کړای. دوستانو اول حق د شاګرد د استاد حق په دوم نمبر ده. اد یو استاد هیڅ حق نستا چې کم استاد د شاګرد حق نه ادا کړي. ما تاسو ته بار بار دا خبره کړې ده چې مشر به اول لجانه مشر جوړی، د کشر نه به اله دا توقع لرې چې کشر دې ماته عزت راکی. که چیرې ته عزت من خو یې، که چیرې ته مشر خو یې، عزت خو به مشر ته ورکې. نو اول به تله جانه استاد جوړې، شاګرد به تا ته خود به خود ادب درکې، شاګرد به تا خود به خود حق ادا کوي. خو موږ چونکې د حق بیانون کای دا یا خو میړه ده یا خو مشر ده یا خو پلار ده یا خو استاد ده، نو موږ صرف یک طرفه کاروائی کوو. پلار دا خو به د پلار حق داسې بیانوي چې توبه توبه توبه، خو پلار ته دا وایه چې آیا د زوی حق شته که نشته، آ څوک نه بیانوي. استاد به صرف په دښته کې زور کوي چې استاد حق دی، استاد ادب. استاد نه دا پته هوګه چې آیا د شاګرد حق شته که نشته. د پلار نه د استاد نه بیا د مشر نه دا پوښتنه وکړه چې ته خو حق بیانوې چې بڑوں کا ادب کرو، بڑوں کا ادب کرو، د وړوکي چې حق شته که نشته، آ موږ نه بیانوو. ځکه چې بیا خو ما باندې خبره راځي ولې چې حق بیانوونکی خو زه یم، زه پلار یم، زه استاد یم، زه مشر یم، بیا خو ما باندې کیسه راځي. ما نه خو بیا وړوکی مطالبه کوي، ماته خو بیا وړوکی ګوته نیسي چې تا خو پرون دا ویلی ما دا حق ده، آ شی موږ نه کوو. دا د موږ بدقسمتي ده. دوما خبره دا ده چې پلار دا ذمہواری، دا فرض، دا سوچ چور پلاران یو پتا سو دا فرض دی چې د خپل بچی زندگی ابل رج بیان مو یاد ده چې پنځو شیانو حفاظت پتا فرض ده. د خپل بچی زندگی، د خپل بچی آخرت، د خپل بچی عزت، د خپل بچی عفت، د غجوانی دا به هر شاید ته حفاظت کړي. دوستانو داسې پلار بچو کی چې هغه د خپل زوی سره چینی، ا زوی ته د سیکس باندې تعلیم ورکی چې زویا شهوت او سیکس او دا شاید دا بدا کې دا بدا کې دا ممکنه ده چیرې؟ پلار بدا سی و کی استاد دا فرض ادا کوي. دا فرض څوک ادا کوي؟ ما خپل اولاد ملګرو ته ور پریشایده، تا خپل اولاد ملګرو ته ور پریشایده، آ ملګری په خپل منځ چې چا گمراه کړه، چا چورتو ویلا، دو هغه شای کوي. د پلار ذمہواری دا ده چې په بچپن چې با دای د بچی تربیت د بچپنې په تور باندې کوي. بیا چې کله بچای وو اتو نو لسو کالو تراجی، بیا دلته اېده د بلاګا دا چګول شوري کی، بیا دلته د ذهن چې دا کې سیرا جی نو الته بیا بچی ته باقاعده د سیکس تربیت ورکې، پدې به پوی کې بیا د بده معافي پښتو چې به سپا سپا خبره توګه جن خلک به انګریزي پټکی نه پېږي. پدې به پوی کې چې زوی دخت کو نی توب وای، ا دخت حرام توب وای، ا داسه بتا سره چوک کوي په دغه طریقې بتا تلاس درای به بدا کوي. او خبردار دا شای تا دې پر په زندگی چې هم نقصان نه، په اخرت چې هم نقصان نه، تا دې عزت هم، تا دې صحت هم، نو خبردار دا به خیال کوي چې دا به نه کوي. دا پتا فرض دی، دا د اولاد حق ته پتا باندې چې د اولاد زندگی ته بچ کې چې اولاد دی ورته گمراه سه بدمرۍ باندې شروع سه، بیا ولې چغیږې، بیا ولې بغیږې، بیا ولې نارې کوي چې اولاد مې لو پرس، اولاد مې بدمله سه، اولاد بیا شراب په دعا کې، آ شراب پتا په خپله لګیږي، ولې چې اولاد قصور نه وي.
बेजकल दकड़ा चाहे 13 साल तवर सीरी बदे 13 साल ना तर 19 साल पोरे दे तर टीन एज वाई 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 द कालूना ब्या डेर हद दरजे खतरनाक तरीन कालूना दी पदे चक बचा तना लाड़ बेदा बचा दस लाड़ चा बे जिंदगी बर्द न तक कंट्रोल कवाए से और न दा बे ताख पली जी आका पदग ताख पल बचा कंट्रोल क जिंदगी बर्ब मजे के पोसले आगा बचा बेता दासी लगे ता गुलाम ता नौका।